ولی د ژوند په حقیقت باندې نقاب پروت دی، ولی انصاف د سرو سکروټو په دریاب پروت دی. زه هم د جنگ د فلسفې قایل یم، خو چې په کم جنگ کې باڼه ماتیږي او قسم دی دومره حساس شوی یم اوس مې په نه خبره زړه ماتیږي. ولی د دومره بېوسۍ او مجبورۍ باوجود ولی دی بازو خلکو ته حساب پروت دی. زما قلم دومره زورور نه دی چې زه د شمال صاحب په فن باندې څه لیکل وکړم یا خبره پرې وکړم، خو شمال صاحب ته به خپل یو شیکوه غزل ډالۍ کړمه. شمال صاحب چې ولی د ژوند په حقیقت باندې نقاب پروت دی، ولی د ژوند په حقیقت باندې نقاب پروت دی، ولی انصاف د سرو سکروټو په دریاب پروت دی. ولی د دومره بېوسۍ او مجبورۍ باوجود ولی دی بازو خلکو ته حساب پروت دی. ولی د غیرو په نصاب کې د ژوند راز کتی شي، ولی په تاخ کې د قرآن غوندې کتاب پروت دی. ولی د غیرو په نصاب کې د ژوند راز کتی شي، ولی په تاخ کې د قرآن غوندې کتاب پروت دی. ولی زه ستا د فراقت اذیت نشم زغمې، ولی په ذات کې مې بیا ستا د مینې تاب پروت دی. ولی د هرې ښکلا شاته حادثې ډېرې دي، ولی مې قدر بیا په زړه کې د ګلاب پروت دی. ولی غریب ته د انسان په نظر نه ګوري څوک، ولی شتمنو ته په هره خوله جناب پروت دی. ولی غریب ته د انسان په نظر نه ګوري څوک، ولی شتمنو ته په هره خوله جناب پروت دی. ولی ضمیر د بې ضمیرو ازاله نه کوي، ولی د هر حساس دی روح وجود سراب پروت دی. ولی زه دومره بې هنره یم مطربه یاره، ولی زه دومره بې هنره یم مطربه یاره، ولی مې خوا کې بیا خپه رباب پروت دی. ولی عبید ملنګ د یار په زړه کې نه ځایږي، ولی په زړه کې رقیب خانه خراب پروت دی. یو ستا لوزونه پښتانه ماتیږي، بل قسمونه د پاخه ماتیږي. زه هم د جنگ د فلسفې قایل یم، خو چې په کم جنگ کې باڼه ماتیږي. زه هم د جنگ د فلسفې قایل یم، خو چې په کم جنگ کې باڼه ماتیږي او قسم دی دومره حساس شوی یم اوس مې په نه خبره زړه ماتیږي. د دې یو غزل غوښتنه یو ملګري وکړه شمال صاحب اجازت دی چې زما په زړه کې اویزانو خو هېر کړی مې دی، زما په زړه کې اویزانو خو هېر کړی مې دی، یو بې ایمانه مې جانانو خو هېر کړی مې دی. تاریخ گواه دی ما په هر ډګر بریا وړې ده، اومه پښتون زما یو شانو خو هېر کړی مې دی. د بې حسۍ نه یو الله سم دیوالونه کېده، زما د ټول ژوندون ارمانو خو هېر کړی مې دی. ما به د وخت د جالانو مخنیوی کولو، زما سینه کې پروت قرآنو خو هېر کړی مې دی. چاته یې ویل چې یو شاعر و په ما مینو، ژوندی دی نوم یې عبید جانو خو هېر کړی مې دی. ډېره مننه.